नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तरीको सर सहाबा चोर मीनावा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कल मदीने मुनव्वरे ते हिजरत वक अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु कोर से दायम इल्मस पास पचाचे द्वचा तकोर लांदे अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु और पास पकोर जे खुशला पैगंबर मातालो सहाबा बचे कला मड़ई और तरावडला दबा चे कला मड़ई उखड़ला नो दा प्लेट से अच्छा मड़ई प्रेस वाला आबे अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु दा सहाबियो गवांडी हुई गतब्या वर वाला जला युवावर अच्छा मड़ई और तरावडला पलमदी चे सालन चे आगा ऊजा दी ऊजे बुई व नबी अलैहि सलाम खुराक न वो टोल खुराक अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु तरवाला जलाए अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह पता वकड़ा ए दला पैगंबर अनन खुदियो का खुराक न दा पछे कड़ाए आदत खिलाफ थे वो दावले उरते बस पदे खुराक से ऊजा दा औ दय उरते वही वाली ऊजा खड़ल हराम दी वही ना हराम न दी बल्कि माता दा ऊजे बुई दा मा और सरा नफरत था मान लगी अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह चवाई ए दला पैगंबरा कुम शी सरा था नफरत था शी सरा बिया मा नफरत था कुम शाय पताश न लगी बस आगा शाय मा बंदिश न लगी द्वाड़ो खुराक न वको दा सहाबाओ हे पैगंबर चे ता ऊजे सरा न लगी बिया खुराक जचरंग वको ता न लगी मा न लगी दा सिमिन दे अल्लाह मुशपल रोज पैदा की ए पैगंबर ता गुरजे दलो सरा न लगी बस मा न लगी खुशला पैगंबर फरमाई जा अल्लाह जल्ल जलालुहुम जके मख्तद वशयनु तरल द्वशयनु खत्म कवलो तरल जलाया यो चे पमज के मख बांधे चुमरा इंसानान अल्लाह न बगैरा नूर शयनु तसजदे लगे दा शिरक दा खत्म सी देता अल्लाह जलाया ध्वम छे पमज के मख बांधे चोर दे बाजो सरिंदो दे डोलो सामानु न दी दा बिल्कुल बुनियाद न खत्म को दा मुसलमान पदा डोलो सरिंदो जड़ खुशालवी और मा रब खफा खई दा शाय च खत्म को दा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई वही जा अल्लाह दे तर जलाया नन मा डोलो सरिंदो सर चोर मीना दा वही दा मला गांधी चेरे कला कला बमुजा कला कला बैन को दा मतलब छे यारा को कला कला को दे खुदाय मुजा खपा कहू कर चाहता हुए छे दासे मका वकना जोय दे दा उरा पवका पजदा पवका खुशाली वका टोले चारे वका हो गोरा दासे खुरचनी या अल्लाह खपा के बक्से मजगवा औ नूर दा खुरजे दल संदरे मकावा वही मौलवी साहब कला कला हो मुश्ता हां मोकरा कहो कना कला कला पश्तो चे मतलब दा चे मौलवी साहब कला कला खुद मुझे खुदाय खपा कहू कना दा कला कला खुद मावर शेख माने कहू कना कला खुद मुझे खुदाय खपा को तुरिश्तिया हुआ दा खुदाय खपा कहलो लाइक दा चोर सफा उबो चोर मजेदार खुराकुना चुमरा खुशले जामे चुमरा खुशली नेमतुना अल्लाह रा कड़ी दी दा लाय खपा कहलो लाइक दा नन मुझे खपल जड़ खुशाला बोलो दा पारा पहराम शी बांधे जड़ खुशाला अल्लाह खफा कहू पैगंबर खफा कहू और फरिश्ते खफा कहू और खपल आखिरत बर्बाद हो नो दे खपल आखिरत बर्बाद बोलो दे पारा नन मुझे खपल जड़ खुशाला खैर दा अल्लाह दे खफासी खैर दा पैगंबर दे खफासी खैर दा आखिरत में दे बर्बाद सी खैर दा जन्नती जन्नत ते नसी मिला खुश सनन प दुनिया से गुरजे दल और प दुनिया से दा डोलुन और सरिंदे वको छे जदा खपल गमजान जड़ खुशाल को अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह चोरता भाई ए दारा पैगंबरा तो उजन खुशावे जेन खुशा दा सहाबा दा आशिकान वो दक्षुली पैगंबर इत्तिबा कवी वले इत्तिबा है छे अल्लाह जल्ल जलालुहु पे कुरान छे ऐलान वको दी नबी अलैहि सलाम पे ज़बान बंदे कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी ए पैगंबरा तर क़यामत वरजे पूरे ठोलो इंसानानो पेरियानो ता ऐलान वका चोक छे अल्लाह सर मोहब्बत कवल गाड़ी आदे ता ताबेदारी वकी यहूदो ताबेदारी ना हिंदुआनो ताबेदारी ना सिखानो ताबेदारी ना शियागानो वाला ना यहूदियानो वाला ना ए पैगंबर ता ताबेदारी दे वो की युहिब्बुकुमुल्लाह अल्लाह बदो सर मोहब्बत वो की व यगफिर लकुम जुनूबकुम अल्लाह बा बख्श दोय दे पारा गुनाह न दे दोय अल्लाह बे गुनाह न उरता बख्शी
علاوه گناهونه به مبخشو بخشنه بدر تکاو محبت بدر سره کاو فتبعونی اے پیغمبر اتباع کو صحابہ اتباع کئی اوجه سره نه لګیږي پیغمبر صحابي ورته ایمان لګیږي پیغمبر تان لګیږي ایمان لګیږي دا صحابه یو حبشي صحابي دا سر ویشتانه ګړګوتی دي ډېر ګڼ ویشتانه دي پیغمبر علی السلام سر مبارک ته بیا چې وکتل نبی علی السلام په سر ویشتانو چې بماین چې لیکوا پښمن چې بیان باسلا بس قدرتی تور باندې ویشتانو چې بماین چې د نبی علی السلام ویشتانو ماین چې با لیکا پیداسلا خو بیا ډنګول نه بس دا یو قدرتی شایو صحابي خواهش کوي چې ما خو د پښلی پیغمبر ټوله طریقې ادا کړې یو ما په سر وشتانو چې هغه لیکه نستا دا سره ګړګوتی وو ډېر غاڼ وو ډېر کوشش وکړه لیکه نه پیدا کړي په مې چې سر وشتانو چې لیکه نه پیدا کړي صحابي خفا ده زب په دا سر وشتانو چې څنګه پیغمبر سره اتباع کو اخیر مجبور سو اوس پینه ګرم کړلا سره کړلا پټنډه چیز داولا شاته ور ترمن مغزی کا پری پوره ورسولا وېشتانه وس وجول چرمنه وس وجولا لیکه په پیدا کړه ویله چا ورتهلا ولې دې جان ته دور تکلیف ورک ورتهلا دا تکلیف به ختم سی دا زخم به ختم سی دا دردونه به ختم سی خدا خپل پیغمبر طریقه میں ادا کړه ما په سر چې بدا لیکوي وېشتان دې سوجیدلې وي سر مې د زخمی سوای وي خو چې د خپل پیغمبر اتباع ماته میلاوس دا صحابه دا عاشقان وو دا پتنګان وو د پیغمبر خوشاله ولو طریقو ته بیا قتل ولی چې ما پیغمبر طریقه الله ته خوان ور کوي زکه هغه طریقه ادا کوم عبد الله بن عمر رضی الله عنه خلی پیغمبر څنګه اتباع کړي وای دبه بغیر د وېشتانو چمړې ولې چپلې په شو کولې هغه چمړه چې وېشتان نه په چا ورته له حضرت تنور چپلې ولې نه په شو کوي وای ما خلی پیغمبر لیدلایو چې هغه چپلې چمړې ولې په شو وي اپ یو چمړو باندې به وېشتان نو زده چپلې چې د خلی پیغمبر اتباع کوم چې ما پیغمبر داسې چپلې په شو وي دا عبد الله بن عمر رضی الله عنه چیرته بچ نبی علیہ السلام المنج کړایو الته بدل منج کولای چیرته نبی علیہ السلام قضای حاجت تناستای کړای دا سفر باندې روان و سورلې بیا ودرولا الته بچ ناستای حاجت بیا نو بیا برچیکسو چا به پښتنه وکړه دا ولی ورته ما خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مکی مکرمه ته تللای دالته قضای حاجت ته ناستای کړو ما زړه نو کړ برداشت چې خپل پیغمبر دالته ناستای کړی دا او زه په دغه جی دغه سي تیرېږه چرنګا التما ناستای وکړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی ونه لاندې خوب کړایو دای به ورله ایغه ونه لاندې بیا خوب کولای ایغه ونه ته به او بوره چولې ایغه ونه خیال بیا ساتلای ویل ما محبوب دغه ونه لاندې خوب کړای دا صحابه چې د خپل پیغمبر علی السلام سره وای په هر چاري چې اتباع کوله ته سوچ کوا په خوب چې اتباع ور سره وکړه او د دې په چپلې چې جان ور سره شریک نور بیا څومره اتباع د خپل پیغمبر کړی عمر رضی الله عنه خپل پیغمبر ګور سوچ کول پچار دي دا صحابه اتباع کوي ما او تا ته څنګه اتباع پچار نه ده موږ خلان جواب مفتیان یو وای مالا چه پیغمبر طریقہ چه فرض واجب خونه دا سړیا چې دوره ضروری تا غاڼه هاي هاي زوای چې په دې خبره کدا مسلمان کافر نسی چې د خپل پیغمبر ټیک ته فرض واجب خونه دا خدا خپل پیغمبر طریقہ خدا الله تا عرش نه زیات اور محبوب ده بیا ته چرنګ په کم نظر ورته ګوره قرآن ته په کم نظر نه ګوري پګړې ته په کم نظر نه ګوري ژیره ته په کم نظر کتلو سره سړی کفر ته جی پګړې ته په کم نظر سره سړی کفر ته جی خپل پیغمبر ته بچرنګ په کم نظر ګوري دا صحابه عمر رضی الله عنه کورتا واغستلا کمیس لستونه په وژو منګولې په چپټې وي او د نبی علی السلام طریقہ دادا چې د غټي ګوته چې لاندې چیرته بیخته دیږي ته بدل لستونی دا حدود دي دا لستونه وژدو زوی ته ویله زمانہ چاړه را چې زه د خپل وژ لستونه کاټ کړم
زوی ورته اے ابا لستونه خو په بیاتی باندې خوشاله کټ کیږي په چاړې باندې چې کټ کې دا لستونه خاندانه ښکاری دای چې ورته وای اے زمانہ ما ته پتا ده چې دا لستونه دا په بیاتی باندې خوشاله کټ کیږي زه خو د نبی علی السلام اتباع کوم نبی علی السلام یو ورځ کمیس واغوستلای او کمیس لستونه وژدو هغه وژ لستونه نبی علی السلام په چاړې باندې کټ کړایو زبیانن په چاړې باندې کټ کوم چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ما دای د دوله اتباع ما ته ملاوسی د سنت زم دی کو دا صحابه چې د خپل پیغمبر اتباع وکولا نن موږ مسلمان سروشتانو نه ونیسا شونو کونو پوره ما او تا سوچ وکړو ما او تا چا په طریقو باندې رنگو رنگیو من تشبه بقوم فهو منه نبی علیہ السلام فرمای څوک چې په دنیا کې چا طریقو باندې زندگی تیروي چا طریقې خوان ور کوي چا غوندې سر چا غوندې جیرا چا غوندې کالی چا ناستای ولاړای کومه طریقې خوان در کوي قیامت پورج باندې بایغو خلق سره حشر ویتا دا صحابه چې د خپل پیغمبر هر وی هر آداب ادا کولا حضرت علی رضی اللہ عنہ دا د نبی علیہ السلام زوم و فاطمه الزهرا رضی اللہ عنها دا دغه خاون و حسن او حسین رضی اللہ عنہ پلار و یو ور سورلای اسه ورته ودرولای امیر المؤمنین د بادشاہ دا شکل استخیزی رکاب چی ابشا چیز دا ولا بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ ویلا کل چی پملا باندې چین استلای پملا باندې چین استلای الحمدللہ ویلا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون دا دعای تیرا کړلا اوس استغفار وای سبحانك إني ظلمت نفسي ظلما فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اسپم لا باندې استغفار وای او سے دریورتی الحمدللہ سبحان اللہ ویل دریورتی الله اکبر او ایغنا بعد زوه کا وای خاندل صحابه پوښتنه وکړه دلا اے امیر المؤمنین دادی شو وکړل یا امیر المؤمنین من ای شیء دادی شو وکړل دادی چا عمل وکړه دا خو دې وخاندل دای چورته وای مالی دل او خلای پیغمبر صلی الله علیه وسلم فعل کما فعلت دا شای فعل کړه ولکه څنګه چې ما وکړل اس پس ورلې چې ناستلای دا دعاګانې تیر کړلې او بیا دا ایغه بعد او خندل ما دا سه وکړه چې څنګه ما خپل پیغمبر کړو په هر آداب ادا کولا دا علی رضی اللہ عنہ ګور د خپل پیغمبر په طریقې زندگی تیرې ترشتیا وای د ضرورت ستا ما او تا ته ور لسمیم سو وقاله بعد دنیا ترغلیو ما او تا ته د خپل پیغمبر طریقو ضرورت نوي دا علی رضی اللہ عنہ دا اتباع کئی عمر رضی اللہ عنہ اتباع کئی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ دچا پوښتنه وکړه ورته اے حذیفہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بشرنګ زندگی تیراولا ورځ او شپه به څنګه وا ورته لار صاحب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ تا سحر نونی ستر ما شام پوره چې کوم عمل کوي ټول عملونه د پیغمبر والدي یو عمل د پیغمبر طریقې خلاف نه ده او ما شام نونی ستر سحر پوره دای چې څه شای کوي ټول طریقې د دوالي دي عثمان غنی رضی اللہ عنہ دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمدا دولونه ور کړې وی الله دې موږ تاسو پیغمبر طریقو سره مینا پیدا کړي.